مهرباني او خیر خیریت سره مو سره شادي به شي وي او تا مهر پیار محبت دې ګډ وو خپل پتا واجا دا تجربه تاریخ تما جي کجي دي ګټا مهرباني وکړه قرب او باندې اسان اجازه مليو اسان جو کم پنجو شروع شي وا ان شاء الله ملنا سه